یو ورځ موسی علیہ الصلات والسلام مبارک د الله نه سوال کی یا رب ذل جلال ما سرم په جنت کې سوک ملګری وی الله رب ذل جلال ورته فرمایي اے موسی علیہ الصلات والسلام مبارک د پلانکی کلی کی پلانکی نومی او سڑے دے اغا مستا سر پا جنت کی ملگرے بھی موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک روان شلو آغی کلی تا ورسیدلو او دا آغی سڑی تو پوسی وکڑلو آغا سڑی چی معلوم کللو آغا یو قصابو آغا دا قصاب گری کار کولنو موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک چکل راگے دا آغا خواتا آغا سڑی پا دکان کی ناس دی موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک ورت فرمائی زبن استا مل میم آئے آغا سڑے ورت ویڈی رکھ دا کلچی آغا دخ پل تجارت نپاری غشونو موسیٰ علیہ السلام ورسر ہم رینو دوال روان شو آغا سڑی موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک پل کون تروان کلو کلچی آغا سڑے پل کون تلالو التگی موسیٰ علیہ السلام و سلام مبارکی کین ولو آغا سڑی روٹی راو آغا ستلائے او لگ روٹی تیار کرلائے او آغا روٹی راو آغا ستلائے او دندیو کمری تلاللو موسیٰ علیہ السلام و سلام مبارک ورتگوری آغا سڑی دندرن کمری ترن و تلو گونی چیو بڑی زلان دن با کمر کی ناست دائے او ڈیر زیات زوئی پشوی دائے دا سڑی راول گی دلو آغی زنال تی روٹی ور کول شورو کرلائے ڈیر پخکولی اندازی ورل خدمتو کرلو ڈوڑائی ورل ور کرلو بیائی پخیست طریقی سرال تکی نولائے آغا زنان ورت دوا کی اے بچیا اللہ دی پا جنت کی دا موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک ملگر تیا نصیب کائے آغا زنا سڑے جکل بار تراؤت لو موسیٰ علیہ السلام و السلام مبارک تی تا پوس کی اے قصاب گرائے داران تو آیا چی دا زنان سوک دائے او تی دا سی پخولی طریقی سارا خدمت کوی آغا قصاب ورتوی اے میل مدا زما مور دائے ز سحر خپل تجارت للاڑ شمائے دامی دل تبا کور کی پاتی کڑی وی ز چی خکل خپل تجارت وکم او ما خام بیا کور ترا شمائے دل زرو ٹی ورکم او بیا صرف دا دی خدمت کو مائے او داما تا دغا دعا کی چی اللہ رب ذل جلال دے پا جنت کی موسیٰ علیہ الصلات والسلام ملگرتیا نصیب کا موسیٰ علیہ الصلات والسلام مبارک آگے قسام تپرمائی اے موسیٰ علیہ الصلات والسلام مبارک یمائے تما پا جنت کی زما سر ملگرے محترم سامعینو د دی واقعی نمتدا معلوم شوا چی د مور شان و عظمت ډیر زیات لوی دے د مور شان ډیر اوچت دے گوری محترم سامعینو چی او کستا اللہ رب ذل جلال پا جنت کی د پیغمبر ملگرتیا د مور پا دعا ور نصیب کڑا